more true colors ever. बस आलाले कमन आने मरे कर बस मरे कर अंदर ही का इससे काला फिर आलाले بالکل راته هغه زه معلوم ده چې کم ځای ناشته دی خو صرف موازغه خوري که نه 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 په مخوکی نه خوري خوري لږ هغه شرمېږي هله تختی نه تختی نه تختی نه آتے واخلا آپ خراب بھی مٹھوں گی تو تم خام خون سا سرگان دی موڑا دبیان نا خپاشی بیانور کاغا نکی ریکارڈی